کرنا مې ورته وې که غزل مې ورته وې کرنا مې ورته وې خپل ایمان مې ورته وې خپله ساه مې ورته وې د یوې لارې پښتون یم په یوه ژبه پوهېږم د یوې لارې پښتون یم په یوه ژبه پوهېږم چې تپوس یې رانه وکړه د زړه غلا مې ورته وې او یار پښتونو یار مغلو پښتون نشو زه پښتون مغل نشم ډېر ښه شعر دی چې یار مغلو پښتون نشو زه پښتون مغل نشم د دنیا یې راته وې د دنیا مې ورته وې په دې شعرونو باندې زلمی شاعر امیر زیب عامر له بلنه ورکوم چې راشي او خپل کلام واورو امیر زیب عامر السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم بخښنه غواړم اول ځکه چې د ملګري راپسې راغی او د ډیوټۍ نه په مخه راغلو نو د دې موقع مناسب خو به داسې څه نه وي د ما سره خو یو دوه درې شعره به ویم او د خپل ملک سره به د مینې اظهار وکړي د پاکستان په باره کې به یو نظم ویم چې داسې دا وخت کوي گردش د پښتنو د پاسه داسې دا وخت کوي گردش د پښتنو د پاسه لکه چې پل د ژرندې ګرځي د دانو د پاسه داسې دا وخت کوي گردش د پښتنو د پاسه لکه چې پل د ژرندې ګرځي د دانو د پاسه بې شماره مړي مې لیدلي دي په یو قبر کې بې شماره مړي مې لیدلي دي په یو قبر کې لکه چې واړوي څوک خاورې د ګنو د پاسه بې شماره مړي مې لیدلي دي په یو قبر کې لکه چې واړوي څوک خاورې د ګنو د پاسه او هر یو قدم اخلو د ژوند د ښویېدو په یاره هر یو قدم اخلو د ژوند د ښویېدو په یاره په سیند کې ګرځو د ښویینو سنګینو د پاسه دا یو نظم دی چې بحث د تحریک علیګړ نه که شروع کما ذکر د تحریک خلافت که د اردو کما خطبه الہاباد کما رپورٹ کو د نهرو کما ذکر د دقومی نظریه که د نارو کما غونډه د ګول میز او کوم میثاق لکنو کما سوار لسنکاتونه د قائد کرا شروع کما زه په هر سنگر په هر محاذ منلې شوی یم زه د پیغمبر د دین په نوم بللې شوی یم ډېره مننه خوب یم د اقبال او د قائد د زړه ارمان یمه شاه ولی الله او ضیاء الدین لره اذان یمه ستر د رینا یم د فاطمه د عزت شان یمه منډه د ظفر او د سر سید احمد خان یمه سوال د سکندر یمه جواب د قیوم خان یمه او درد د حیات خان یمه سرور د باچا خان یمه زه د اتلانو په نغمو کې ویلې شوی یم زه د پیغمبر د دین په نوم بللې شوی یم لیاقت علی خان چې لومبۍ زما په سر شهید دی که سید احمد کو د فاطمه او کو هر شهید هم می دی اکرم هم می محفوظ دی بختور شهید دی زما شبیر او عزیز بټي په سنگر شهید ناوی د منحاس یم د سوار یم او د هر شهید وینه د شیر خان یم د لالک او د سرور شهید بس خو د سرونو پر راشو ګټلې شوی یم زه د پیغمبر د دین په نوم بللې شوی یم اوس مې محاذونه د کرسو پورې محدود دي اوس مې تحریکونه د نارو پورې محدود دي اوس مې ارمانونه د سلګو پورې محدود دي اوس محبتونه د پردو پورې محدود دي اوس مې څه کول د ارادو پورې محدود دي اوس مې خوب لیدل د خوب لیدو پورې محدود دي اوس د مفاداتو پر رسو تړلې شوی یم زه د پیغمبر د دین په نوم بللې شوی یم اوس چې نظر وکم موجوده حکمرانانو ته تلی ته کتاب ته مزایل ته پتنګانو ته بریتو ته سوباړو ته سیکلو ته بوټانو ته پروت یم د ډیوو لاټینونو رڼاګانو ته اوس مې ترانه ویلې کېږي غاصبانو ته بس خو پاتې شوی یم غشو شرمخانو ته اوس د ووټ بستنه زی په زی ګنډلې شوی یم زه د پیغمبر د دین په نوم بللې شوی یم داسې شپه لا نشته چې هغې پسې سحر نه وي او مات ته تخیل به مې ټول عمر له وزر نه وي داسې به شم پورته چې د چا به هم نظر نه وي
نور به مې د کونډې مور په شان بچي نهر نه وي، نور به مې د تورې او قلم په منځ کې شر نه وي، نور به مې د غمه په زنګون ایښلی سر نه وي. بیا هم د امیر یم که هر څو ځپلی شوی یم، زه د پیغمبر د دین په نوم بللی شوی یم. ډېره مننه. ډېره مننه ملګرو. د نننۍ غونډې مشر میلمه سنیټر شاه سعید لبا د خټک بابا په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې نمودار پرېښود نه سارا کې لیونتوب پاتې شو، نمودار پرېښود نه سارا کې لیونتوب پاتې شو. اوس هم ستا مینه کې زمونږ پت منې او که نه، دا ستا د سڼو په ګلاب کې چې وینه خاندي، دا ستا د سڼو په ګلاب کې چې وینه خاندي، هغه خټک چرته په یې را یادوي او که نه. په دې شعرونو باندې د نننۍ غونډې